دا ادم وسان وسو کې نه باچا شته نه غلام خپل خېټه سړی سپیکړي سړی تو بیکړي برباد بل په مکر په فریب په دوکه په چلولونو نیم لومبړ نیم مزمری وي په خپل علم کې استاد رحم رک شي ظلم ډیر شي سړیتوب د سړو هیر شي یو سر اور ترنه چا پیر شي هر سو خپل عذاب کی گیر شي قانون مرشی زور نادر شي نر تالا شي گیدڑ دلیر شي بے غیرت عزت مند شي سپی لمبے کی ببر شیر شي اور ہے کنا وی زر شي زور د هر چا خان شي خوار غریب پجند ستومان شي بد خنزیر د هر چا پلار شي چې خنزیر سره ډیر مال شي اوس باوره وزیر غل امیر ڈاکوشی ایماندار پسند لوشی روغ بمری یا بغل کی گی چی ٹول غلط نہ چاپیر شی ٹول وطن یو تور زنگل شی یو دبل پا وخو پائی زناور تر امان غواڑی چی انسان پا کمتیر شی علم چال شی مذہب دام شی رنگ حلالو کے حرام شی ہر سبا لکا ماقام شی جند پتو رفت کی گیر شی دغه وخت کی د خدای رحم او رحمت په جوش کی راشی چرته غلی د چا کور کی یو حسین پکې پیدا شی.